دا خلق برا پاسی امام الانبیاء وی دا بخپی بلی خپی وی پیزار بدیمنی دا زمک دا غنی او دا کانی نا پیزان بچ کے دا سی با دا مرزو پوری لارشه او چه پیزار دینی دا پول پوریم نشتلی زمک گرم دا قدقانی کانی ارس پکی دی پیزار دیم نشتا او پاک پیغمبر مبارک فرمائی دا خلق چی را پاسی دا بربندی جامع بیمنی او دا دوارو جهان و سردار مبارک فرمائی دا ناسونتم وی اول من یکسا اول اغا سوک چی اغا جامع اچولی کیگی اغا با ابراہیم علیہ السلامی نمرود اورتا غرزاو جامع تیوخ کیوی اللہ بڑنبی جامع غتا واچائی عائشہ رضی اللہ عنہ دا دوارو جہان و سردار مبارک تسوئی وی دا اللہ رسولہ قلتو یا رسول اللہ الرجال والنساء دا خلق چه دا قبرون را پاسی او دا بربندی سڑی و خضی بمی وی آو عائشہ سڑیم بربند او خضیم بربند وی دا با یو بلتا نگوری ام المؤمنین خود حیات ڈکوا دا حیات ڈکوا ڈکا دا مسلمانانو مور او دا رسول اللہ مبارک بی بی اگی کی بسمر حیاوی دا سڑی او دا خزی دا ریوار رجال والنساء یو بلتا نگوری وی عائشی الامر امر اشد من ذالک دا دے نڑیر زیاد سختے سوک با یو بلتا نگوری ستاک خیالی کنم نو بعضی وقت که دا زلزله راشی و گلشی سیبا او دا کورونا واڑی نو دا خزم بار تروزی بیلو پٹے او دا سڑیم بار تروزی قسم دے که دام پتہ لگی چه دا خز سوک دو سوک ندا تورا دو کسپی ندا بعضی وقت که یو سڑی پا موتیادو بانده ناستی او زلزل راشه او گلشی پرتواخی لاس کنی ولی او خزم را منده که یر ورس چله او یا مخلا خیر او می پرتواخ لاس کنی ولی مو سر خزی خبری کئی نه دی پیگی چه لاس که می پرتواخ تی نه خز دقی تگوری یو زلزلی سرا بیا سوک چاہتا کتی نشی غدا سر وزده نو چه کلا دا قبرون را پاسی کافران خلق با پدری ڈلی باندی تقسیم کی امام الانبیاء ہوئی بعضی خلق چیزی امام الانبیاء ہوئی دا با پیاده روانی او بعضی خلق چیزی اگا با پسورلو باندی دی او بعضی خلق اگا با پدی سر باندی روانی پدی سر یو سڑی با دا قبر نبرا پاسی دا قبر نرا پاسی چی اگوری خشت شکل با ورطا والاڑی خشت شکل والا شے نو چی دے ورطا اگوری وی اللہ دے در سرخو کی تسو کے چڑم بے نظر میں پتاو لگے اگا خکول شکل با ورطا وی زستا نیک عملیم سیما ستا نیک عملیم دا دنیا کے ستا دا پاسا سورو ما او تمی گناہونو تا نپری خو دے بار کے پکینی دی مرگرو تاو ازاد کا پا دنیا کے ستا دا پاسا سوروم تمی نارو تا نپری خو دے رازنن پا ما باندے سور شا چیزا دے دا محشر میدان تا دے رسوم نو دا نیک عمل بٹک شی او دا نیک او صالح او مومن با پی دا پاسا کینی دا محشر میدان تا بے بوزی بعض سڑی بی بد عملا اگا چی را پاسی نو پا یو خراب شکل والا باندے بے نظر لگی دے بورتوی وی تسو کے چڑم بے نظر میں پتا باندے لگی دا اب ورتوی وی زستا اگا بد عملیم بد پا دنیا کے تزما دا پاسا سور یو مزید کولے دا خپل خوخ زندگی دے تیرولا راٹی ٹیگا چه نن در باندې زه سور شم زه چې د محشر میدان ته ځو نو دغه بد عمله د الله نافرمانه دی به نه ټیټېږي هغه بد عمل به په زور باندې را ټیټ کړي او ورسور به شي پې او که تاسو لیدي نو د اغوانو والا سر یو چوکۍ یو ستنې پکې ورکړي د هغوی لږ هم ناراستي کوي نو چوکه کوي دغه شانتې به یې چوکه کوي دی به یې ټیټ کړي بد عمل به پې سوري روان به یې د محشر میدان ته